بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم خوگو خاتون کو امید لرم چې تاسو به خیر خیریت سره پختونخوا سټوډیو نا تاسو کوربا محبوب علی تاسو خدمت کې حاضر. خاتون کو پختونخوا سټوډیو سکم دی نو هغه کې منګه کوشش او کاوش دا چې منګه پولیس آن لائن پروگرام کوم شروع کړو هغه کنټینیو اوساتو او هغه پروگرام چې دی په هغه کې مختلف د پولیس د ضلع چارسدی چې کوم افسران صاحبان دي هغه له وختن په وختن دعوت ورکو که ان کیس دا وی مصروفیت نو دا وی دفتر ته لاړ شو هغه سره کینو او د پولیس چې کوم کارکردګي ده د هغه حواله سره چې دینو هغه سره خبرې ترې وکړو. خصوصي طور باندې با زه د چارسدی د پولیس ذکر کول غواړم چې چارسدی پولیس کوم چې ماشاءالله زمونږ د خیبر پښتونخوا بهترین پولیس چې کوم دی نو هغه کې د دوی کارکردګي د چارسدی د پولیس کارکردګي چې دنو هغه د چانه پټ نه ده په هر لیول سره کاغه د دهشتګردو خلاف کاروي ده کاغه د ڈکیتو خلاف کاروی دا کاغه د مختلف قتل و غارت وغیرہ خلاف چې دی د هغې خلاف د دوی کاروی ده یا انویسټیګیشنز دی نو هغه بهترین را روان دی. بے شک چې محکمې دی هغې کې کمی هم راځي هغې کې داسې پروګرس چې دی هغه صحیح طریقې سره په وخت باندې سرته هم ونه رسي خو هغې کې چې کم کمی دی یا کم کمی موږ ته ښکاري نو د هغې شاته څه داسې الفاظ دي څه داسې کارونه دي څه محرکات دي چې هغه ضروری دي چې هغه ښکاره شي زمونږ عوامو ته زمونږ چې کوم خلک دي هغوی ته ښکاره شي. زمونږ چارسدی د 16 لاکھ نه 17 لاکھ پورې آبادي د دې لپاره 14 سوه چې کوم پولیس اهلکار دي دا په مختلفو ذریعو سره چې دي نو د دې چارسدی یو قسم پروټیکشن کوي. موږ سره پروګرام کې موجود دی د چارسدی ایس پی انویسټیګیشن نذیر خان کوم چې جانا پہچانا یو شخصیت دی او دا غوی چې کم اکټیویټیز دی په چارسده کې هغه چې د چارسده سمر خلک دی هر یو کس یې پیژني د انویسټیګیشن حواله سره بهترین کارکردګي د دوی اوس ساته پورې روانه ده. دین علاوه موږ سره دی پروګرام کې موجود دی ډی ایس پی سیټي افتخار شاه صاحب دی سره سره چې دین موږ سره په دی پروګرام کې کم چې د ایس ایچ اوز چې کوم دي نو هغه کې بهترین او زما خپله حضرت خبر کول غواړم چې ما فیورټ ایس ایچ او چې کوم دی کوم چې ایس ایچ او سره سره یو بهترین جرګمار هم دی لکه څنګه چې ډی ایس پی افتخار شاه صاحب دی ولید شاه ولید خان کوم هغه سره هم موجود دی نو هغوی سره به خبرې درې کړو. درې واړه چې کوم میلمانه دي موږ سره په هغوی ته هرکلی ویم. السلام علیکم جی. کتونکو زه به شروع د ایس پی انویسټیګیشن صاحب نه وکم او هغې سره به خصوصي طور باندې د انویسټیګیشن حوالې سره چې کوم خبرې ترې دي انویسټیګیشن سر د دې حوالې سره تاسو ووایئ چې انویسټیګیشن وایي څه ته بل دا چې د پولیس دا محکمه چې ده نو په دې کې مخکې دا انویسټیګیشن او چې کوم آپریشن دا ټول یو بیا په کې دا محکمې بدلې بدلې شوې نو د دې ضرورت ولې راغی داسې چې دا محکمې بدلې شوې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مهرباني ذرا لمونږ ترې مقرر کړه. تا سوال کو د انویسټیګیشن حوالے سره زه خپل ډیر زیات پریفر کوم انویسټیګیشن برانچ زما چې د پولیس څنګه چې کوم دی نو بیک بون دی په دې کې د اپریشن زیاتې ذمہ داری چې کوم دی هغه په انویسټیګیشن باندې راشي ځکه چې انویسټیګیشن کې ته کیس بیسیکلی جوړول دي او کم سړی اکیوز پارټي د هغه تونې سي او هغه چې کوم کمپلیننت پارټي د هغه د ته انصاف او ورکوي شي هغه وخت کې چې کله ته په میرټ باندې انویسټیګیشن وکې او اکیوز اکیوز شي او غلط سزا د عدالت نه ورکي او کم خلک چې هغه بی ګناه چار شوی او د هغې لپاره ایویډنسز کلیکټ شي او غته د کیس نه اوباسي د فایل نه غوزي او هغې ته انصاف پرووایډ شي نو دا انویسټیګیشن زو مچ ډیر زیات امپورټنت دی او بیک بون اف د پولیسینګ دی. صحیح. څنګه نذیر خان خبره کوي موږ سره ډی سپی صاحب موجود دی. دویم سوال ودینه کوم ډی سپی صاحب تاسو ډیر زیات مننه کوم شکریا ادا کوم تاسو خو الریډی خپل دفتر چې نغه کنټینیو ساتي او موږ طریقې سره چې څنګه چې یو حجره ټایپ کی وی چې هغه د هر رنګ خلق را رواني او خپل مسائل روړي ایون د سچونا بای سچو بای پاس کیو ډی سپی صاحب لرای شي چیرې زموږ دا مسله ده نو سګنه تاسو چیرې اپریشن چې دی نو آسان دی. مهرباني ستاسو ډیره مننه. پولیس که انویسټیګیشن دی او کوپریشن دی ډیوټیانې یو دي دواړه چیلنجنګ جاب دی. په اپریشنز چې جرایم دي د هغې د کنټرول کولو د هغې د مخنیوي او د گرفتارو دا دغه کوي او انویسټیګیشن هم د دغې پولیسي سه ده د یو ڈی پی او یو ڈی آئی جی یو آئی جی اوور آل سیٹ اپ دغه دی خو دې ته کار لږ جدا کړی دی چې تاسو د دې نورو کارکردګو نه یا د کار روایانو نه فارغه صرف انویسټیګیشن ته شه. بیا هم ډیر گنجائش دی په کې کار په دې ډیر لوډ سیوا دی نو دې وته چې یکسو شي دې ته نه جدا کړه نور
کار یو دی د پولیس سی زوم مایکم تاسو سره د مساوس نه بل د پوسم کوم چې سومره د پولیس هغه پروګرس زیات شوی دی سومره پولیس چې دینو مخ وړاندې ترقی کړی دا او تللی دی هم هغه مرا جرایم هم زیات شوی دی وجه د دې صدا بنیادی چې جرایم هم زیاتیږي او د پولیس به شک چې پروګرس ښکاری مونږ ته مختلف ځایونو کې د پولیس اکټیویټیز بهترین راځي خو جرایم ولې زیاتیږي وسر پکاري چې جرایم خو کنټرول شي د دې مختلف وجوهات دي نمبر ایک خو مونږ ته پاپولیشن وایو چې دا غي خو یې کنټرول نشته سمرا چې آبادی سیوا کیږي نو دومره مسائل هم سیوا کیږي و سره به بیا بے روزگاری دغه به یو سیاسی غونته خبرې خو دا دا چې کرائم کیږي پولیس نیسی او عدالت جرمانه کوي یې سزا کوي نو جیلونه مډکتی دې د پاره چې په اصلی مانو کې خبره کوي نو د یو قوم تربیت په پکاري چې هغې د دې جرم نه نفرت وکړي چې زمونږ بازارونه زمونږ کلی زمونږ دغه چې پخپل پخپله مونږ جرم وګڼو په سزاګانو باندې جیلونه ډکتی لکه دا یو هغه هیومن رائټس یو کمپلینټس راځي چې په لږ ځای کې یې ډېر کسان چولی دي نو دونه پورې گرفتاری کیږي دونه پورې خو دا جرمونه د دې معاشرې آؤټکم دی اوس چې دغه مسلې اډریس شي مطلب چې سونه آبادی زیاته شوې ده نو اقم را جرایم هم زیات شوې دي خو هغه سره تړلې د پولیس چې دونه هغه کې هم تبدیلې شوې دي هغه کې هم مختلف ډپارټمنټس چې دونه هغه جوړ کړې شوې دي همدا دغه جرایم کنټرول کول لپاره هیڅ څه نه زه پښتنه لرم ستاسو پروګرس که تاسو مونږ ته وویل چې لکه مونږ اکثر داسې وینو زیاتره خلک د پولیس خلاف یو قسم پروپاګنډا روانه ده د پولیس خلاف ایون د فورسز خلاف یو پروپاګنډا کیږي او هغه کې څه خاص داسې لاسونه وي چې د هغوی بلکې جرایم پیشه چې کوم خلک یې نو هغوی کوشش کوي چې مونږ په طریقې سره پولیس فورسز چې څومره دی نو دا بدنام کړو چې دا د خلکو په ذهن کې بدنام شي نو ظاهره خبره ده خلک به بیا د پولیس پروګرس یا د فورسز چې کوم دی هغه پروګرس ته نه ګوري پروګرس دی د پولیس به بالکل خاموش دی ون سایډ د پولیس خلاف ایون که وګورو نو زه به دا خبره هم وکړم چې دا ډکیت چې کوم دی نو د هغې یو قسم لکه داسې یو آواز هم راغلی به چې یاره څو ورځې مسلسل داسې ډکیت واقعیت شو په هغه کې د چار صدی بازار چې کوم یو واقعیا شوی وه هغه هم په کې د نغې حوالې سره به هم ذکر کړو خصوصي طور باندې پروګرس ځکه چې ستاسو پروګرس خاموش دی په کار چې دا پروګرس زموږ عوامو ته پته ولګي چې یاره څومره پروګرس پولیس کوي څومره جرایم خلک چې دي نه هغه پولیس نیولی دي تا ډېر ښه سوال وکړو دا سکار دی چې پولیس څنګه چې ډی سی پی صاحب درته وفرمایل چې کرایمز کیږي د کرایمز ڈیٹیکشن ہم کی گی اریسٹ ہم کی گی سر سیزون یا ون سائڈ اٹھ چلے گی چونکہ زموں گا دے سرا ڈیر دغنی چی خام خا بس سیزون دے پبلشی پکار چے دا میڈیا والا لکہ تاسو زموں گا چکم رونے گڈ ور ڈن چکم دے نو چاہ پکار چی تاسو پبلش کرے او چی پمونگا پولیس فورس کی کمی کمزورے دی سا خامیانی دی اگر منگتا بالکل پا پازیٹیو تنقید مانے اگر منگتا پا گوتشی نو انشاءاللہ تعالی منگ با کوشش کوچی اگر دزانو بسو او چی کم خصی زونے یہ پکار چی اگر مراشی پکار چی اگر کارشی دا فگرز دا فگرز ما سر دل تکی دی پا دی اپریل چی کم زمونگا میاشتا کرائم فگرز ما سر دی پا گی دا پولیس چی کم ایفرٹس دی اگر ٹول ما سرش تری پا دی میاش کی چی کم دی نو پا دی اپریل کی منگ سر 16 مرڈرس یو پا دی 16 مرڈرس کے اٹھ داسې مرڈر زو چې هغه انټریس وو د هغې پتن لګې څنګه وج سړی څنګه وواجه هغې کې مونږ وو کیسونه په هغې کې الحمدلله مونږ ټریس کړي دي اتم مونږ سره یو کیس دی چې هغې ته مونږ رسیدلی یو چې کس مونږ د تصویر شته دی خو د هغه هغه نه هغه خپل خپلوانې پیژنې د هغه ته مونږ رسیدلی یو چې دا سړی څوک ته انشاءالله تعالی چې هغه بارې شي نو مرډر کې مونږ سره مطلب دا دی کوه نو دا اوسو 100% په دې کې مونږ سره او چې کوم چارج اکیوزي په دې کې دیرش کسان مونږ سره چارج شوي دي په دیرشو کې چې کوم دی نو مونږ 16 کسان په هغه کې اریسٹ شوي دي د باقي خلاف چې کوم اریسٹ شي تعالی پته د هغې خلاف بیا مونږ 88 کو د هغې د پراپرټي اٹیچمنټ لپاره د هغې چې کوم دی نو څومره خپل فیملی ممبرز دي د هغې کې 107 کول او د هغې خلاف چې کوم دی هغه کاروایي کمپلیټ کولی داسې اٹمپټ مرډر مونږ سره شوي دي 12 کیسې دي په دې کې 15 داسې کیسونه وو چې دا انټریس وو هغه سلور په هغې کې مونږ ټریس کړي دي یو کیس داسې دی چې هغه سټیل مونږ سره انټریس دی په دې کې مونږ سره 27 کسان چارج دي په هغې کې 15 مونږ نیولي دي او دا پرسنټیج زمونږ 56% دی داسې هرس کیسز کې زمونږ
100% پاگے کی زمگا ارسٹ دے چکم دا معمولی سڑے زخمی کی آگے کی 100% دے یو پولیس پانے اسالٹ شوی دے آگے کی دو کسان چارج دی آگا دوالا چکم دینو اللہ فضل سر گرفتار دی دا کیسز اگینسٹ پراپرٹی ڈیر اگر ایشو روان دا چیرا دا سز اورما میڈیا چینلو کی چیرا دا چار صدقے کے ندا کرائمز ڈیر دی اپریل کی دا مونگ سر شوی دی پینزک کی سونا مونگ سر شوی دی رابریز پنځه کې دای چې پر روډ کې سړی نه وشو کو دنه موبایل واغسي پیسې تی واغسي دا موږ سره پنځه کې سونه شوې دي په ټولو ډیسټریکټ کې د کې نه کسان چې کم دین هغه مونږه آیډینټیفای کړی دي وو پاره کې مونږه گرفتار کړی دي او دوا لا تر اوسه نه گرفتار شوی په دې پنځه کې سونه چې کم دي دا پنځه ورک اوټ شوی دي د ملزمانو پته لګېدلې چې دا چا کړی دي ولي کړی دي دیکھیے اس یوگ داسی کیس نیچے جگہ ترو سپورے اللہ فضل و کرم سرا انٹریس دے دا سدا وڑی وڑی غلا گانے دا منگ سرا یو لس کی سونے شوی دی پاگے کی 25 کسان چارج دی او پاگے کی منگا 15 کسان نیولی دی پاگے کی او دا اوم دا لس کی سونے چکم دینو دیکھیے اتے چکم دینو منگا ورک آؤٹ کری دی دوا بانے منگ کار جاری دی چاہ اللہ ترو سپورے داغے ٹریس شوی نے دی خا اس بھی صاحب چیسنگا لکتا سو خبر کے ویزم غوالم شیر زمنگا کتون کی دی غوی ته چدین او خصوصی طور باندې بازار چې کوم واقع شوه د مارچ کې یو د فوجي د کیس هغه بار بار چدین او درنا مرکړل کیږي او احتجاجونه هم کیږي د پولیس خلاف او ایون د پولیس خلاف ناربازیم کیږي کیس کم حد ته ورسید دی کی پولیس سے پروګرس دی ځکه چې یک طرفه دا کیس روان دی که سوشل میډیا باندې ګوري که په میډیا باندې ایون میډیا خو بس دغه تقریبا لا زوچت کو چې بار بار اومیو ایشو دو بار بار اومیو زینا اوچتیگی خود پولیس دڑخه چدی نو کمپلیٹ خاموشی دا نو پولیس دے کے سب پروگرس کړی دی انویسٹیگیشن کم حد تور رسیدو او آیا بدی کسی گرفتاری شوی دی او دا ډیر خاص سوال کو واقعی جدا ډیر یو ایشو دا چ بار بار ہائی لائٹ کی دا طالبت 19 مارچ باندې دا کوشوا دا سنگھ وہ کوئی خبر راغے ڈی پی او سے پخپل وائیں لڑو اسپاٹ ایگزامین کمنگ ورسر ہو ڈی ایس پی صاحبان ورسرا ڈی ایس پی صاحب زمنگ سی ٹی افتیار شاہ خان ڈی ایس پی صاحب سرڈیری فضل شیر خان ایس ایچ او سرڈیری ایس ایچ او سی ٹی او تفتیشی زمنگ کم ٹیم دے دار منگ سردا لیب زمنگ چکم وین دے کرائم سین وین ورتوئی دار اسپاٹ منگا مائنوٹلی ایگزامین کو نالتے چکم فنگر پرنٹس وغیرہ منگ اچت کو ایون منگ تو شیٹ میں لو شوغا منگا پہ قبضہ کے واغست اغه مونږ لګلې دا غیر رزلټ لا نه راغلي البته فنګر پرنٹ چې کوم زموږ رزلټ ته اوس ریسنټلی موږ موصول شوې په غیبه باندې کار کو دا کیس یو شو مونږ دی باندې ډی پی او سی ټیم چې کوم دی کنسټیټیوټ کړو د نه پولیس افسرانو او هغه کې ډی ایس پی صاحبان چې کوم دا غی په ډایرکټ سپرویژن کې دا ډی ایس پی سی سی ټی او ډی ایس پی سی سرډری او د دې په د شپې په 12 بجو کې به ډی پی او سی میټینګ راوختري د ډی ای سی په خپل باندې رالو اغی دی سرا او مونگا سر چکم دے نو میٹنگ وکو او چکم دا اغی طرف نا گائیڈ لائنز و ڈائریکشنز نو اغی مونگ تا راکلو جیو ٹیکنگ ورته وی اغه مونگ دے کڑے دے دے چکم دے نو مونگا فوٹوگرافی کڑے دا او جیو فینسنگ تال پتہ ډیر په کم کی سنو کی کیگی جیو فینسنگ مونگ وکو پاگی کے دا سے 10-12 سسپیکٹ نمبر وی چگا پاگی کے رالے مونگ پاگی باندے زمونگا ٹیم روخت دے سی ٹی ڈی نئی ون او مردان کی زمونگ کم ایکسپرٹس تھی اغه مونگ روختلو او هغه ټول سیزونه هغه انالیسس کړو د دې علاوه 245 چې کوم دینو سی ڈی آرز د سسپیکټ خلکو هغه مونږه انالیسس کړو په هغه کې مونږه 58 هغه خلک دي چې هغه ټاپ ډکیټس دي چې هغه دانه چې وړو وړو کې کرائمس کې دي هغه مونږه باریک بینه سره انټرو ګیټ کړو د دې علاوه په پېښور کې چې کوم داسې گینګز بر شوي دي زمونږ ټیم هلته تللی دی هغه انټرو ګیټ کړی دي مونږ نوخار ته تللي یو هغه ټیمونه چې کوم دینو هغه تللي دي کسانې هغه انټرو ګیټ کړی دي دے کہ بیا تعالیٰ پتہ ڈی پی او سے پکے دا انعام ام اعلان کرو چیرک سو کو منگلا دے بارہ کسی اطلاع را کی داغ نم بنگ پسی غراز کے ساتھ او 4 لاکھ روپے منگا گئے تھے انعام ورکو داستہ دے چینل پہ وساطت سرا منگو پیرا بیا دا ویو چدی کیس کے ڈی پی او سے 4 لاکھ روپے انعام کرے دے کم یودا سے کسی اوغا سے انفارمیشن را کئی منگ ترا کئی داغ نم ب ٹوٹلی پسی غراز کی منگ ساتھ او منگ بہ ان شاء اللہ تعالیٰ پاگے بانے کار کله تاسو یو ځای کې واقعي او شی تاسو ان تلار سي دا تاسو ویډیو او دا غزه تصویران اخلي ګمبي دا ورسې دو سره د دې چې کوم تصویران غشتلی شوی دي یا چې کوم احکاری دا سينو آی دا سو بغي باندې سو کار کړی دي ځکه چې د ګاډي شیشه وی پته برواله شوی دا نو په کاری چې هغه ته برواله شوی شیشه چې هغه دنه پروت یو نه غونډه بار را پروت دا نو په دې باندې تاسو کار کړی او د انګل باندې مونږ کتلی دا بالکل دے بان منگ کار کڑے پتہ بار بانے لگے شیشہ کم طرف تلڑا ایون چکم آگا کس زخمی شوے دے
هغه مونږ ایگزامین کړی دا په هر لیول باندې دا مونږ دا کیس کتلی دی او ان شاء الله تعالی مونږ اوس هم پوره امید یو چې دا کامیابی طرف ته لړ شي الله دې چې کامیاب شي دا کیس او پدې کې چې هغه خلک هم انویسټیګیټ شي چې کوم خلک ډیر زیاتې چغې کېدي شي اکثر د یو واقعې کې داسې کیږي چې هغه کې کوم غلی یا کوم ډاکو وي یا کوم ډکیت وي نو هغه ډیرې چغې وي چیر ما تر خلکو خیال نیو په دغه چغو چغو کې هغه اکثر ګیر شم سره ولید صاحب هم موجود دی ولید صاحب سره به عمدی کیس حوالے سره خصوصی خبر کوم چې دې کیس کې هغوی هم ډیر زیات پر حل ځلی کړی دی منډه وخلې ده ولید صاحب خصوصی طور باندې تاسو د دې کیس ته په کم نظر ګورئ کم ځای ته کیس ورسېده ځکه چې ډیر خلک غونډ بازار په لړزان کړی دی روزانه پکې درناوي روزانه چوک بندي یو بدحلی کم ځای ته ورسېده کیس صاحبانو خو کلیئر کړو خبرې ټولې ته وکړې او د ډی پی او صاحب او د ڈی آئی جی صاحب او د حمزه صاحب متعلق چې کوم خبرې اترې دي هغه کلیئر شوې خو چونکې په هر پهلو باندې مونږ خپل لګیا یو خپل انویسټیګیشن کوو چې چرته راته څوک سسپیکټ ښکاري هغه راولو هغه انټروګیټ کوو او د هغه انټروګیشن کوو خطو کتابت کوو چونکې که داسې څه وی او ډی پی او صاحب بار بار دا خبره کوي لکه څنګه چې حمزه صاحب وایي که چا مونږ ته د دې متعلق څه سیکریسی آؤټ کړه نو مونږ به 400,000 روپۍ والا بطور انعام ورکوو د هغه نوم به سی راز کې ساتو چونکه په هر پهلو باندې خبره وشوه او په هر پهلو باندې لګیا دي خو بدقسمتي دا دی چې زمونږ څوک د اورېدو ولې نشته هر سړی راضی او هر سړی خپل یو دغه کوي بار بار ممکن استو د دې تاجرانو صاحبانو سره او د دې تاجر برادرې سره او دې سره مونږ دا خبره هر هفته کې دوه ورځې زمونږ میټینګ مقرر دی او دوه ورځې مونږ دې سره میټینګ کوو مونږ چې کوم پراګرس کوو هغه پراګرس مونږ دې سره شیر کوو او مونږ د دې نه دا توقع کوو که تاسو سره د دې متعلق ایویډنس یې نو مونږ سره شیر کوي او مونږ لګیا یو دې سره را خبره تر کوو خو زه نه پوهیږم چې دی ولې لکه اره دوه مورز باندې یو خپل احتجاج طرف ته روان دی او احتجاج کوي چې د دې احتجاج مطلب څه دی حالانکه ټول افسران اویلیبل او هر فورم باندې لګیا دي دی سره خپل میټینګونه کوي او دې ته خپل ټول پراګرس خیې چې پولیس آفیسرز لګیا دي په دې کیس کې کار کوي تر اوسه ته پورې چې دي نو دا خلک مطمئن کیږي ولې نه وجه سره دوی مقصد تاسو کتلی شي دا سو پولیټیکل گیم خو په دې کې انوالو نه شي پولیټیکل گیم دی سر جی دا سې کار دی چې په هر پلور باندې مونږ دی سره کینا سو زمون خبرې تری دی سره روانې دی خبرې تری وسره کو خو زه نه پوهیږم چې دی ولې د دې خبرې نه شو کو کدا سه خبره تری دی سره وی زمون په پاټ باندې کم کمزوري وی د لاندې تفقې په پاټ باندې کمزوري وی نو زمون افسران شته دی هغه دی سره هر هفته بعد مونږ په هفته کې دوه پیری لاندې ماته چې کم ټیم دی هغه کو وسره او دی افسران چې دی نو په هفته کې وسره یو ورس کینی د دې متعلق دی وسره ډیسکس کی که زمون په پاټ باندې کم کمزوري وی یا کم دغه دی هغه دی مونږ کلیئر کی خیر دی که د دې سری سوی نو مونږ سره دې شیر کی چې مونږ هم د دې خپل کارکردګۍ نه مطمئن شو یا زمونږ سره ناکامي وي چې مونږ دې سری کلیئر ډیر مننه ولید صاحب تاسو څنګه خبرو کړه کتونکو دې کې لکه د یو کور کې غلاو شي یا یو کور سره سو قوو شي سو واقعیا داسې پیښ شي نو انویسټیګیشن شروع کیږي هم دغه کور نه او د اغه کور د خلکو نه شروع کیږي او چې کله د اغه کور خلک چې دی اغه وسره سپورټ نه کوي مرسته نه کوي نو بیا ډیر زیاته ګران شي مے بی د ډیر انګل کی دي شي پولیټیکل انګل هم کی دي شي دغه نه علاوه چې دی نو نور داسې یو قسم خپل اغه بغض انا او خپل اغه پاور شو کول پریس کول د پاره دم کی دي شي مختلف انګل کی دي شي موږ سره ډی سپیس موجود دی د دې کیس نه ډیر زیات هر انګل ته توراتو شو ایون دا روزه ده نو پېشمنی پورې چې دینو میټینګونه بکیو شو نا وخت پورې ناس یې اکثر رشپی لس دوه بجې موږ تم ټلیفون کې چیرې دا کیس روان دی تاسو راشي چې تاسو مخې ته دا کیس وي چې پولیس په دې کې څه کردار ادا کوي نو ډیس پی صاحب څه ګورې دې کیس ته تاسو خصوصي تور باندې یو کیسه کې فوکس کوو چې دې غونډه چار صد بلکې غونډه خیبر پختونخوا یو ټینشن کې چولې ده ډیر زیات خلک پکې انویسټیګیټ شو ایون پکې داسې کسان کدون کې تاسو یې یو مشوم پکې داسې راغلو اغه نه ما انټرویو کړی و او بدلون پیج نغمه شیر کړی هم د کوم عمر چې ډیر کم اغه چې اچانک غلا کړی و نو اغه کس ته پته نه و لکه اغه پولیس ته رپورت هم نو کړی چې زمانه غلا شوی دی خو اغه چې کوم چا غلا کړی و نو اغه منل چې ما پلاني کس نه دونه پیسې غشت دي په غنی خان روډ مې غشت دي صدر یاب کې مې غشت دي نو لکه داسې کیسونه پکې ټریس شو دیس وی سب څه ګڼه تاسو لکه سټریس کیږي ولینا سم مقصد دی
کنا اسی بدنامول لی بس دا کیس یو خخ کلی چیلنج دے خود دی درنے بارہ کی بھائی خبر مخ کے حکم چی ددی درنے دا تاثر ددی درنے دا تاثر غرضی گی چی دا تاجران دم رضیات خفدی پولیس لاس پخپا ناستے دی اڈوٹک سکار نہ دے کھڑے ددی دیو تاثر دا جوڑی گی حالانکہ دا سے نہ دا ددی شاہ تس نور اغتا ہوئی چی ذاتی یا پرسنل خبری امشتا دے اغا بمی زن دا سے تپوسو نہ دی چی اغا شکمن دی اغا شکون پیدا کئی بلکہ پا بازار کے ڈیر خالہ کے کئی خو پولیس آغا خبر زکر نہ کئی چیئر دیو سڑی یو غلا شیوی بل پہ سڑی آغا سے تپوسو نہ کئی نو آغا بیا لگ نور نیگیٹیو دغا ایفیکٹ پیدا کئی نو پا دی کیس کے سپیسیفیکلی دا سے چسنگ اس پی سے بوئے یو ٹیم جوڑ شو او دا سے داسی گروپونو پا کیوں نہیں ولیو شو چی آغی 11-11 کروڑ روپے ڈکیتے منلی دی لکه نارمل غله نو داسې پکې شوې دي چې په 400 کې یو خبره کېدلا چې سوزوکی بند سوزوکی د وګرایه والا دا به وخل شکول به د یو گروپو نو هغه ټوټل 15 شوکی کړی دي او 15 واړې ومنلې د چا چا رپورټونه چې یو هغه کسان هم ولر وغوښتل باقی دا د هغې آیډینټیفیکیشن شو او اوس هم زما خیال دی چې آی کوټ هم ضمانت ریجیکٹ کرے دے دی سرا سرا نور آغا غلاگانی چی تاسو یو حوالہ ورکلا چی آغا مالک اڈو رپورٹ نہ دے کرے خو آغا نو د یو شپیتو پوری یو کم شپیتو پوری انٹاروگیشن شو دا د شپیم شوی دے دا د رزم شوی دے تاسو وت ریمانڈ وای ریمانڈونم پکی غستلی شوی دی او دا ټول ان رائٹنگ کی دی د دې روغ فایل پروت دی نو د دې مطلب دا دی چې پولیس هم وخت کار کړی دی تر د ڈی آئی جی صاحب پورې هغه راغلی دی باقاعدہ پراگرس یې اغستے دی ڈی پی او صاحب ریگولر میٹنگ کوي ایس پی صاحب لکه یو قسم ڈیلی بیس باندې دغه اخلي انفارمیشن او پراگرس اخلي دې کې ځینې خبرې داسې شته په دې پړانګو کې یو ډېر سیریس کیس شو چې هغه یو دوه جینکې یو دوه لکان یو کور ته ور وړېدل جینې له په زور فوټوګانو وستل او هغې بے حرمتی د هغې کوله په هغې کې ایس پی صاحب او زه په خپله د شپې شپې ماجوکي ته لاړلو هغه کیس چې څونه انفولډ کېده نو هغه دوه کسان راغلي وو په هغې کې روح الله نومې ولکو دوکاندارو او هغه دې دوه کسانو ته ټلیفون وکړ حالانکه په هغه ورځ باندې د هغه یو تره مړ شوی او دغه درې موا خودی روح الله وته ټلیفون کړو چې راشه او دغه وکې چې یو کیس تر باندې ونیسم دی چې رااله هغه په قابل اعتراض حالت کې نو د دی دغه ناکام شو نو دی بیا په زور باندې هغه له فوټوګان استل مین کردار روح الله هغه راغوخته هغه چې مونږ په هغه شپه باندې د کوره راویست نو په دې احتجاج کې چې دا ډېر زیاتې پولیسو پسې کنځلې کوي یا اوتې بوتې وي نو د هغه امداد الله نوم هغه وی چې دا زما ورور دی دا تاسو مه بوزې ایس پی صاحب ورته وایي چې مونږ به د ده سچویشن وګورو او دې چې د هغه کیس نه بار شوی دی نو د پریس مرګري مې استعمال کړي دي د یونین مرګري مې استعمال کړي دي خو بیا هم د پولیس خلاف یو غوسه شته د هغه یو یونین په کار دا دی چې دی پازیټیو کردار ادا کی په یو معاشره کې اوم په دې سیټي کې یو کیس شو یو سړی راغی په مفرخ شاه جی صاحب هغه ډزې چې پی کړو مفرخ شاه جی صاحب باندې ډز کو خو ډز ونه شو هغه خو ملزم خو بیا وی چې زما تماچته شوه دا خواجی صاحب هم ډزې وکړلې دم ډزې وکړلې ملزم سره د تماچې گرفتار شو په هغه کې پکار دا و چې پولیس له شاباس ورکړی وي ملزم سره د تماچی په موقع گرفتار شو په هغې کې فوجی او رحم باچا او امداد الله دی جلوس وویسته تاڼه کې یو ډېر هنګامه وه دی ته مو همدغه خبره وکړله چې بایی په هر سیز کې مخالفت خوند نه کوي په هر سیز کې مخالفت خوند نه کوي چې کم کار د ستاینې وړ دی نو په هغې کې خو تاسو جنگ مه جوړوئ په هغې کې هم جنگ جوړ شو دلته کې چې اوس کله د فوجي دا واقع یو شولا آن د سپاٹ تصویرونه مو اغستلی شو سی سی ټی وی کیمرې مو اغستلی شوې بیا هم پکې څه تپوسونه داسې رالل چې د دې کشران راغلل
نو ځنې خبرې پکې داسې رالیلې چې هغه هغې ته مونږ پازیټیو نه شو ویلې. په بازار کې خلک څه خبرې کوي، مونږ هغه نه کوو، او مونږ به تر هغې پورې خپل دا چیلنج قبول کړی دی او قبول یې ساتو. او تبدیلی دیپ یو اکثر بینر لگئی په هر دوی مرض باندې بینر لگئی چې مثالی پولیس، نو مثالی پولیس دا واقعی چې مثالی پولیس شو چې د دې نړوان دی په 2013 کې اوم د دې فوجي او کیری ډبه والے شوی دا اوم شیشې ماتی شوی دی، اوم دا غینه پیسې تلی دی، خو چې دې احتجاجونه کړی دی نو پاغه کې والټه کول شوی دی، پولیس و سره خ ټیک ټاک زور کړی دی، دی په دې چوک کې ناستی په پولیس پسې هر قسم کنزلې اروانې ویجاړې وای، خو افسران وای چې نه څه د دې روزې د تقدس خیال وساته، څه د دې د ګیلې دی دا دی وکي پتبر باندې چې کومه شیشه وخلې شوې ده، نو هغه غونډه شیشه بار ته راپروتې ده، دننه نه راپروتې، په کاري شي د بار نه پتبر والې شوې و نو چې دننه پروتې و شیشه، نو شیشه چې والې شوې ده غونډه بار ته راپروتې ده. بل پتبر باندې کپڑا څنګه وشلېږي، لکه دا دا فسر چاړم نه ده، چاکوم نه دی، سب دغم نه دی، پتبر باندې مټ وخلې شوې دي یا رزې شوې وخلې شوې دي، چې کوم د خلکو خبرې دي زه دغه خبره کول غواړم، نو هغې کې کپڑا شلېدلې ده، د ده لاسته نقصان هم نه رسوي، معمولي شانتې هسې چاپه پرې راغلې ده، ښه دا 46 لاکھ روپۍ د سره پرتې دي، دا ټولې خبرې دي، دا د خلکو خبرې دي چې کوم بازار کې خلک دي، مختلف دوکانونو کې خلک اکثر د دوی د درنا پسې ټوکې کې شیره داسې خپل ځان مشهورول لپاره دي، الیکشن ته درېږي یا یو پارټۍ په دې کې دوی سره مرسته ده چې کوم څه بدنامول غواړي پولیس څه ګڼې. آیا تاسو دغې ته په دغې نظر کتی شئ؟ نو ما خو وختي په وی چې ډېرې خبرې داسې دي چې هغه مونږ ان ایر نه کول غواړو او نه مونږ کړي دي او نه کوو، داسې کار وشو چې کله داسې دا وقوه وشوله نو دا دوه تنظیمونه دي، بلکې درې څلور تنظیمونه دي په بازار کې، او ما خبره کوله چې یونین د پازیټیو کارونو دپاره په کار دی، نو هغه دی یو مذاکراتي کمیټې جوړه کړه، اول احتجاج شو بیا مذاکراتی کمیټه جوړه شوه، مونږ په دې تمو چې آو په ځای د دې چې د ریډیو په ذریعه باندې یا په مایک او په ټی وی په فیسبوک او په دغه باندې یو بل تر به مخ په مخ خبرې کوو، نو دی بیا احتجاج وکړو، نو مونږ وی چې بای دا احتجاج بیا د څه خبرې دی، وی چې تاسو د مذاکراتی کمیټه سلامونه کو، نو د مذاکراتی کمیټه خو به جوړیږي د دې لپاره چې دی به یو عہدیدار سره کہ ایس پی صاحب لذی کہ ڈی پی او صاحب لذی کہ ڈی ایس پی لراضی کہ ایس ایچ او لراضی، خو مذاکراتی کمیٹی خو وہی دیتا، مذاکراتی کمیٹے میٹنگ کو او د پولیس چې کم حل زلی وی هغه وته ټوله مخه تکی خو دی چې په دې ورځو کې مونږ دا وکړو مذاکراتی کمیټه وی چې او مونږ مطمئن یو، دې سره بل ایکشن کمیټه جوړه کړې وا چې هغه وی نه مونږ مذاکراتی کمیټه نه منو، نو دې خو مذاکراتی کمیټه د اطمینان زارو کو پسار لباندی بیا احتجاج شو، نو دی کی لنډه خبره دادا چې په چغو باندې په اوازونو باندې یو کیس ټریس کی دی شي، نو موږ سره ډیر بلا فورس دی، موږ په ټول په یو ځای باندې چغو وو، خدا به یو مهنت غواړي، یو سیستمیټک دغه باندې به روان یو، نو دی هغه کمیټه کې هم اختلاف دی چې بای موږ هم مذاکرات ولولي ګلو خبرې موکړلې، نو په ځای د دې چې په چوک کې خبرې کوو، په ځای د دې چې په مایک او ځینې خبرې کوو، نه مذاکراتي کمیټې وای دی ته چې راشه، بل تاسو سیاسي خبرې کوئ نو مونږ دا نه ګڼو، لکه چې د بازار سیاست دی، د بازار لیمیټډ سیاست دی، یو پولیټیکل هغه سیناریو ده چې الیکشن دغه کیږي، نو زما خیال دی ورځو کې یو پارټي به دا نه غواړي چې هغه دی په یو داسې یو کار کې انډل شي چې داغې لا چې نقصان یې وته، او د دې د یونین خپل دغه شته دی لاندې باندې شته دی، هغه که دی خپلو سره دغه کوي نو د پولیس په اوږه دی هغه خبرې نه کوي، پولیس خو ټیک ټاک روان دی، خو دې سره یو بل یو ټرینډ جوړ شو، دی اوم سپیسیفک دی واقعیه کې یو دا خبره وشوله د فوجي د خولې به کېدل په مارکیټ کې چې پولیس ماته وي چې مونږ درله پیسې درکو خو ملزم نه، نو دا خبرې هم پکې کېږي چې پولیس ته ملزم معلوم دی نسی نه، پرون بل ورځ په درنا کې خبره شوې ده داسې نشي کېدلې،
داسې نشي کېدلې. خدای دې وکړي چې د حلال او مالی او زر را پیدا شي، هم ټولې د دې پولیس به تېنه یو روپۍ هم نه اخلي. او داسې هم نشي کېدلې چې د رونی سمتا په بل کیس کې او بیا پیسې راټولو، لکه څنګه چې خبره وه چې یاره دې 50 کسان نیولې دي، نو چې یو یو لاکھ روپۍ هم تې والي نو د فوجي به 50 لکھ روپۍ شي. دا قسمه خبرې په دغه نو دغې یو غلطی افیکټ وغورځو چې جانزیب نومې یو کس و، هغه راغې د یو ممبر د ډسټرکټ ممبر یا د کونسلر په پیسې وي، هغه وتی چې مال خپل قرض راکوي، چې زما نه شک وشو ذهن کېده چې پولیس به مال پیسې راکړي. پرون بیا یو واقعه شوې ده، په هغې کې دا یو غلط ټرینډ دی. تاسو وختي د جرایم د کنټرول کېدو خبره وکړله، کومې پورې چې زما په معاشره کې دا قسمه ذهنیتی چې زه جایز ته جایز نه وایم او ناجیزه ته ناجیزه نه وایم، په دې بازار کې تا خبره وکړله چې څونه فیصد خلک، خو مونږ ایز اے پولیس آفیسرز دا خبره نه شو کولی. مونږ به هغه پورې لګیا یو چې تر کومې پورې اوریجنل دغه مخې ته نه راغلی. چې لاسټ میسج چې دی نو هغه ورکی زموږ کتون کړی سنگه، تاسو ته پته وګوره کله چې دنیا جوړه جرایم پیل کیږي، دل تم تا دے 400 ہسٹری کو منگو گورو دے کہ ہائی پروفائل کیسز شوی دی اور ڈیر چکم دی ورک آؤٹ شوی دی. دا انگریز چکم قانون جو کڑے دا انٹریس کیس دا پارا دا 6 منتھس کو بدا تا انڈر انویسٹیگیشن ساتھی مین شدا پا مزہ مزہ باندھے کی کہ ان شاء اللہ تعالیٰ منگ پر امید ہو شدا مسلم حل شی دا کیس دا دی ورک آؤٹ شی. بعض دا سکی سنے ہائی پروفائل کیسز دی آؤ ورک آؤٹ شی ہم ندی، خو هغه بیا ته اینی ټایم او کو هغه لس کاله بعد هم پاغې کې تا ته سکلو ملو شي نو تا هغه سرسبز شاداب کوي شي. خو زه یو خبر به دې کېټ کوم، یو کورس تللی یو جرمن انسټرکټر راغلی و، هغه مونږ ته یو کیس سټڈی روړې وه. کیس سټڈی روړې وه، هغه یو جینې وه، هغه کډنیپ شوله او هغه وایي چې مونږه 15 ایئرز بعد چې کم دی نو مونږه هغه کیس ورک آؤٹ کو. خو چې کله وایي چې دا مورته ته صرف ریسورسز څومره، هغه وایي چې مور دین 100 پولیس آفیسر چې کوم دونه هغه په دغه یو کیس باندې کار کوو، هیلیکاپټر دی سره موجود و. دلته کې زموږ ریسورسز ډېر لمیټډ دي، او تا ته ما د کرایمز وایي د 400 څومره اګینسټ پراپرټي کیسز شوي دي، نو هغه زه وایم چې هغه 95% ٹریس شوي دي. نو ان شاء الله تعالی دا کیس هم ٹریس شي، موږ کوشش کوو چې ان شاء الله تعالی ٹریس شي. شکریہ ډیر زیات مننه کوم تاسو د درې وړو افسران صاحبانو، تاسو موږ له ټایم راکړه کتون کوم لرم چې تاسو به دا پروګرام خو کړی وي چې کوم ځکه مې خاد آباد بریالیو سه دا پروګرام تاسو کتی شي په بدلون پیج باندې پښتونخوا میډیا سنټر باندې هاشنغر دغه نه علاوه چې دی نو 433 نیوز او یوټیوب ٹی وی باندې هم دا تاسو کتی شي چې کوم ځکه مې خاد آباد بریالیو سه دلوي الله پمان.